دا اشرف علی طالبی رحمت اللہ تعالی علیہ اغلی گلے وو چھ کم کس گرہ وڑا کبی لیائی کلوی نو دا گرہ کٹ کول یا وڑا کول یا کلول دا گناہ کبیرہ دا اس گوری یا انسان دروغ ہوئی ہے کہ نا چھ کم ٹیمی دروغ ہوئی دا کم ٹیم دروغ ہوئی لگو کم دا ٹیمی گناہ ہوئی کلا یا سڑائی زنا کے اللہ پاک دی منطول حفاظت ہو کی دا کم ٹیم چ زنا وکړه دا غا ٹیم یې ګناه ولټه یو سړی ګیرا کال کړدا تر کوم پوری چې ګیرا کال دا دا سړی په ګناه کې مبتلا وي دا نه چې صرف اکټ کې دو پټین کې تر کوم پوری چې کال دا چې ګناه کې مبتلا او بیا مخ کې پسې ډیر عجیب نقطه لیکلی و وای ګیرا واڑا کول یا ګیرا کټ کول دا ګناه کبیره دا او د ګیرې پورې خندا کول په ګیرا کې سټایلونه کول کفر دی تمرا سخت مسالے لے کے لیے تمہیں ادھر یو فتحو کے دام لے کے لیے دی جو کم کس گرا کال کی اور بیا پہ شیشہ کی ادری گی اوزان تو وہی جو ہو وس کو لشو یعنی دے گرے سر کو لشوم لی دے وس کو لے دے شوم فتحو لے کے لیے جو بدر ٹائم کے دسڑی نے ایمان تمرا خطرناک خبر ہے یعنی دغ دغ پرزان په ګیره کې باد لیدای شول او د ګیره نه بغیر د ځان خپل لیدای شي نو یې در باندې نن نن یاتو ګوره غلطی ده مانم کیږي تاسو نن کیږي موږ ټول انسانان یو شیطان هم دوکا کوي د شیطان په دوکا کې راغلی یو نو موږ نه ټول نه غلطی کیږي دا نه چې په تاسو کو تر هغه کوم زه پاک یم موږ هم انسانان یو نو موږ ټول نن نه چې کوم د الله تبارک وتعالى ته په خپل ګناهونو باندې توبه وکړو نن نن یاتو کو چې زه خپل ځان صحیح مسلمان باندې جوړو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام واقعہ تا سور دلیلا قرآن عظیم شان کے بار بار موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام واقعہ ذکر کیے گی کلہ چ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تے اللہ جل جلالہ دے غٹے معجزے ویر کلے چاغو معجزہ دوا چلاس بیدا سے تخر کیوں مند رو بیخ کلو نسم رنا وے کو دویما امسا و وسرا نا امسا وی چ لڑا کڑدا اللہ تبارک و تعالی وے تے منگور جو غٹے اس دہا وے تے اللہ پاک جوڑا کلا نو جے کلے فرعون تے لگا دواڑے ناخ کے دواڑے معجزے و خیلے نو فرعون خپل قوم دے یہی وے دا جادوگر دے نعوذ باللہ من ذالک او بیا خپل قوم دے یہی چے دغ مقابلہ وے من خپل جادوگران اس رکھو نو خپل جادوگران راو وختل او جادوگران او تے دا خبر او کلا کچیر تا تاسو دے موسی علیہ الصلوۃ والسلام نا مقابلہ و گٹلا نو تاسو وے ٹول زما خاص وزیران جوڑ شو نو غٹ غٹ جادوگران مقابلے والا جادوگران دے موسی علیہ الصلوۃ والسلام دے مقابلے پر آرام کو جے کلا مقابلے لا راتن نو ٹولو جادوگران جے سمرم جادوگران یو ٹولو جادوگران دے موسی علیہ الصلوۃ والسلام کون تے لباس جوڑ کڑا خپل زان نے دے موسی علیہ السلام کون تے جوڑ کڑیو چرا منگ دے موسی علیہ السلام کون تے ول دے شو ما غشان تے گرے ما غشان تے پٹکے ما غشان تے لباس او بیا ادب موسی علیہ السلام نے پختنا او گڑلا وے تاسو لڑا کاو کا پہلے من لڑا موسی علیہ السلام نے تو حکم کی تاسو لڑا کو پہلا اگر جو کلے لڑا کڑ پڑی مڑی وسرو جلڑا ایکڑ نظر بندی وا خال کو تتنا من قران لی دیش پر موسی علیہ الصلوۃ والسلام تے اللہ پاک کو کہے تیم لڑا کا موسی علیہ الصلوۃ والسلام کلام صلی اللہ کلے وقت اس دہات جوڑی کی واٹول جو تمرا پڑی من قران تے جوڑ چھو ٹولے او پڑ اسمرا چ جادوگران ٹول پس سجدا شوال او ایمان راوڑ اس کتابوں نے لکھلی دی چ دا ایمان پس کما وجہ باند راوڑ اللہ پاک دے ایمان سلا نصیب کرو نو باز علماء فرمائی وے اللہ پاک تا دغو دا غد موسی علیہ الصلوۃ والسلام سره مشابہت خوش ولو بدی وجہ دا اللہ تبارک وتعالى ایمان نصیب گورا راغلی موسی علیہ السلام مقابلے لو خو خپل زانن موسی علیہ السلام غند جوړ کړي وو دا خپل زانن موسی علیہ السلام غند جوړې دو باندې اللہ پاک دو ایمان ور نصیب کړو او بیا داس ایمان اللہ پاک ور نصیب کړو لو چې فرعون وې ته یی زه وې تاسو نه لا سخ په کټ کم یو لا سی خو وینا کټ کم د ګجورې پتا نو کوم را کړی کوم ګورا تاسو خبره نه واو هغه ته یی چې تر ربانه کول غواړي ربانه وکم مو ایمان راوړم کې د ایمان نه لاو نو گورا دے موسیٰ علیہ السلام کو تے زان جوڑے دو کو وجہ اللہ پاک تے ایمان نصیب کرو دو نو چے اس مخبل زانو نا دے اخبل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو تے جوڑ کو اللہ پاک پتہ بانے سمرا جرو سواب رکھے اللہ پاک سمرا خوشحالی خو من تیار نہیں ہو مخبل زانو نا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو تے جوڑا ہونا نو کوشش ہوگا زمائی ذات مندو
چلکا څنګه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د غیر روزه په اړه کې فرمایي چې په دا غیر روزه کې هم تاسو يهوديان سره مشابهت ما کاو بلکې يهوديان له مخالفت او کو تاسو د غیر روزه ونوڅو دا شاندې زمای عزت مند ژوند په هر معاملې کې موږ په کار چې موږ يهوديان او نصارا مخالفت دا غو باندې ځان جوړ نه کوو.